أولم يروا أن نأتي الأرض ننقصها من أطرافها، ده إشارة لها. بل ده أنكر شيء لا تلاقي صرف ده لا تلا يو شوك سر تلاقي مش لا تلا يو شوك تدا كاركي لا تلا يو أكا وجد ده يو زمان زام دي أو زو أسم شيء كم كار كوم لغا يو كار زمان غلط نبي يو كار بي مقصد نبي أيك دير أربونو كربونو رازون نبي دامت شيء ده سو وزار وين بس يمكن كده شيء سو ده وزار وين يو وزار كي إيه كي كارب نسيبا حكمت نبي سوچو كي جي لکه دې نه پته لګي دا خوره چې لازم کوړي او دا باکه ډوبېږي دې کې سرازي رازداري یو رازداري اربود رازونه بدوري وي چې دا سمندر چې ګم دینو تل ډکیږي ورو نو سمندر دو دو انچ درې درې انچ اوچتېږي نو نور د ګرمۍ د پاره چې ګم دینو اوبه سیوا اوچتې پکار دي لحاظ الله تعالی اوچتې وین دا چې دی کې سمندر کې زناور دي چې د خاور سره تعلق دی نو د خپل په خاور سره دریم دا چې داسې بډی چې خاور کې پاتې کیږي خاور کې ودلان دي بډو دلان دي چې کوم دیس بګه جوړه کی او تعالی تعالی الله دې ټکټر نشته خو تعالی تنظیم کوي د پدې وجه باندې د دنیا د آبادی نه زیات آبادی د سمندر کې دا وند چې کوم دیس بګه جوړیږي او دا یو د خاور نه سره مطلب چې اربونو درونه باقی ده ځي کوشش لکه د ټول حساب کتاب شوې ده موږ استادانو به حساب کول ډېر عجیب حساب دی مانو سیر دی ما خیال دی 896 دی کوم کرب کیلوګرام د ځمکې وزن دی دا وزن دی بل کمیږي بل سیوا کیږي بل کمیږي دی بل سیوا کیږي حساب کتاب برابر دی لته نه په بهر حال دا لکه حساب کتاب روان دی د جدې ته تلو ما د جدې شریفه کې چې کوم دی نو سمندر غاړي او چې به هلندې لندې لکه وبني وی ورته هلندې لندې وی لکه پټرول چلوتی وی ما چې معلوماتو کول وی دا غي دا سمندر چې ګندې دا زمګه خوري رو وړي دای دا چلو کی چې دا خاور چې تندالي سمندر کې واچو دا کیناري رو اوچي اوچي ګوځي پدې باندې باندې بنگلې جوړې خپل ما په سعودي عرب کې ډېر لوی فواره چې واده شپې مړه د قاعده جدینا او درز جلاله مې کته دا فواره چې ګندې رو سمندر کې وا او سمندر کې بادشاہو بنگلې وی دا دې ګوشکې یو مسوید سره دا کیناري واپس کی په دا وسو واپس کی وان ډیر سنټر جی روشو اته ګړ ازمګه سمندر کې وو نو دې دې ازمګه چې کم دې دا وان ډیر سنټر دلال دی دا اور وستا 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 ریل ګاډي جوړو هغه چې کم دې نو انده سمندر تر سمندر چې کم دې نو او شو سره راته ګړ ازمګه سمندر کې وو او دا سمندر څه پتا لګي نو د خپل کله کله سیمه راشي د کو نه اوسې سمندر خو بالکل پتا نه لګي خو بهر حال الله تعالی فرمایي چې دا زمګه چې کوم دی موږ د طرفونه لګدا کومو نو کومو کې یو معنی دا